سلامونه نیک هلی اسد خان کاکړیم دا وخت د ژوب کویشانیشن ایوی د اډې مخامخ احتجاج شروع دی دا احتجاج د ملیزی قوم کمیټي ورسره ترانسپورت یونین دلې د روډ بند کړی دی چې ټریفیک له دواړو خوا ولیاړ دی په سلاو گاډي د ته ولیاړ دی تقریبا ګنټه کاږي چې دا احتجاج شروع شوی دی پښتنه بکو ولی سوی دی احتجاج څه ضرورت یې ولی جبار رمزي ولیاړ دی د سبب معلومات هغو جبار وایي که تره ته وایه تاسو نن بیا روډ بند کړی دی څه وجه ده وجوهات یې څه دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اسد خان تر ټولو مخه مستا شکریا ادا کوم روډ شنن کم بند دی دا ملیزی قوم زکه ور کړی د سلی کړه د اډې د پاره ده ټرمینل د پاره ده سبزی منډي د پاره ده دغه نه ډخانه ده دغه نه تاڼه ده پکې ډیر سہولتونه د شهر سہولت د پاره ور کړی ده پخ کې بیا د اډې چکم کمیټۍ ده د اډې والا را ولیاړ سوی دی پخ کې خپل خاندان اتد کوانه نت کوانه لس کوانه شپږ کوانه دا د خپل خاندان د خپل کور غپکې ور کړی دی په هغه کې نو ملیزی قوم نن پر دا باندې کیسې هم لګولې دي په کوټ کې لګولې دي کیسې هم لګولې دي چې موږ ځکه در کړې د ژوند لپاره موږ قرباني کړې ده اولان کې موږ ملیزی قوم ول ډېره قرباني کړې ده بس وې کړه موږ د بی آر سی کالج لپاره در کړې و وسل دلته ور کړې ده د شهر مکمل پر 300 کړه نه دی جوړ ملیزی 300 کړه د شهر لپاره قرباني کړې ده نو په هغه کې کینن موږ هم د ظلم نور له دوی سره که یواره دا د یاري دوستي او د خپل خاندان قانون په کې کړي نو ملیزی کوند د غړ لري و هغه ته دی ور کې بالکل موږ دا تست کړي ده لیست له ماسر پروت دی په کوټ کې را کړی دی ومشته کم د دوی وکیل شوی لاغه زم موږ کیس راستل دی هغه را کړی دی په دغه کې اویاد کوانه موږ په خپل باندې کتل دی چې هغه د اډې د کمیټي والا خپل خاندان ته زلور کړی دی ګر د اډې کومه نقشه سي ګر نه د کونټمنټ کم جایدادي په شهر کې هغه تقریبا 400 کې لګ بګ دی نو دا مکمل 300 دکان دی ګسر 300 څلور څلور کوانه راځي د اډې اندرون قانون کم دی د کونټمنټ په اړه د مشرانو د سپیر پارت د خرا د شو د بد قانون چې دی د مبلیل د ګریس د ټیرو د پنچریغه د داګرداد قانون په کښې دی 300 څلور څلور قانون دی او په دغه اډه کې تقریبا 2000 کې لګ بګ قانون دی په دا نوې اډه د ملیزی په اډه کې نو په هغه کې دوی یو لټ جوړ کړی وي 900 قانون ور کړی مخ کې بیا پر هغه باندې دوی په خپل هم په لګنداو په خپل هم دوه ګروپ په دوی کې جوړ نه پله په 200 یو ګروپ ناس دي ځین بیا دوی را ولیاړ سو بیرته دا لیست لاغه ځا کینسل کوي بیا یې 1500 شپږ نیمې دکانه کړ بیا په دا 1500 شپږ نیمې دکانه کې اوس کوټ آرډر کړی دی سو دخت الاټمنټ ورکي ملیزی ورته الاټمنټ ته د خلکو ته څنګه ورکې زکه زما د قیمتین زکه او ته د غش دا د اډې کمیټي ته ورکې په یاري دوستي کې دا د کروڑم زکه د دان نه ورکوم ما د ګر شار د پاره قرباني کړې د کم سری دی پانی په لاس کې کالی تور دی د شتر دی حساب سی هغه خلکو ته دا کور سره بکای چ پات سو بیا زاک لرم ورابات موږ اپیل کوو له موږ سره خلک ولیاړ دي مسافران دي څوک چیرې ځي څوک چیرې ځي ماشومان ولیاړ دي سکول هلکان چې کوم دي سټوډنټان دا اگر ولیاړ دي موږ اپیل کوو له انتظامیه ځاخه چې را دسي د خلکو سره د مذاکرات وکړي دا د پوه کړي دا هم د هغه رنګه پښتانه دي د هغه رنګه سوچ لري فکر لري شعور لري خو مجبوره سوي دي دا روډ بند کړی دی چې زر تر زر د انتظامیه راسي دغه سره د مذاکرات وکړي دا روډ د خلاص کې چې کوم خلک په تکلیف دي دا د تکلیف ځاخه وباسي ډېره مننه تشکر کوو رابات